برخی از افراد دارای ملولیت میگوئند که در زمان حکومت جمهوریت برای آنان در سال 60000 افغانی حقوق داده میشد اما به گفته ی آنان اوکنون این رقم به 36000 افغانی در سال کاه شافت است ز خپل مېبه خوان مېیب دی نملورګانی دی یو مزید او کوم مرکز بل دولت کې چېوب مر شپېته زراختله د کاله اوس تل زره یو راکره تل زره بل وری راکره نو نور د کوم کوو د شي څه خبر هم نه یو په نور حکومت کې پر خپل وخت باندې را کوله شپږ تې شپږ زره را کوله خو شو او زموږ امه اقتصاد زې پاسو او کارونه نساله بیکاری ده او پیسې نشته نو ډیر هلاک بدل ات کې روان دي تهول ما در تهول ما شمه از نیمم نیم شه په 8000 شه 2000 کم کړه 6000 کړه او 6000 مره به زره نیمشه داد نه میشه نه داد که میرې میګا ما په دې جنه دریم نه میرسم د وزارت مالیه منظور نشده او د بانک میرې مې مروز بیا سبب یې نه سالم خلاصوت د 6 میاشت 1 سال او بریج میرښتان 1 6 میاشت د نن جامنده که بهر مې نه ته کوټه مره نه ده تهباله <سؤال> با این حال شمار زیادی از افراد دارای معلولیت که در نظام جمهوریت ایفای وظیفه کردند و اعضای خانواده های شهدا در تماس با صدای امریکا از عدم پرداخت حقوق ماهانه و سالانه ایشان شکایت کرده گفتند که تنها راه درآمد آنان همان حقوقی بوده است که اخذ می با این حال شیخ عبدالحکیم حقانی معین وزارت شهدا و معلولین حکومت طالبان میگوید که در سطح افغانستان تا کنون 585 هزار فرد دارای معلولیت بیوه و یتیم راجستر سر شدند. آقای حقانی علاوه کرده که در این میان 350 هزار یتیم، 155 هزار فرد دارای معلولیت و 80 هزار بیوه شاملند. معاون وزارت شهدا و ملولین حکومت طالبان خاطر نشان کرد که در میان افراد ثبت شده بیوهها ها ها و افراد دارای ملولیت نظام پیشین و کنونی شاملند ملولین و پر پرخته یوازی د سینه د شپې ته ضرورت دی به مو ستیر نظام برد. ورته شپې ته ضرورت کول کیدی اوس ورته د به چې هلته به شپېته زره اخیستي اوس به دو نوې زره اخلي خلک به هم وي چې به دیر دېرش زره روپۍ اخیستي اوس به شپک دیر زره روپۍ اخلي خو معلولین په مختلفو کټبوریو باندې تقسیم سوي دي د دوی د دی. معلولیت د اعضاو په تناسب باندې ورته اما آقای حقانی میگوید که در میان افراد ثبت شده شماری بسیار اندک قرار دارند که حقوق خود را عغز نکرده باشند به با گفته ای وی برای بسیاری حقوق شش ماهه و برای برخی ها هم به گفته ای وی حقوق یک سال تادیه شده است دا باندې موږ دا د توزیب پروسه په دوه حصو تقسیمه دی اوله دوه مې روبه او دریمه څلور مې روبه د اولو د دوه مې روبه توزیو سره د شاله پاراسیا وخه دې تثبیتسيو بانکاټنورتو جوړسي او دریمه څلور مې روبه دا توزیب وزړندول پدې معنی سواسي موږ ته راکلسوي بودیجې چې وا یغه کې قصور راغی نو د قصور لوجنه منګ د دې بودیجې لپاره نشوالې سره مخصوص یا سم درلوده او خلکو ته توزیع کړه و, و, و سمه ستاسې دا ورځ نیمه کې سوب د جنور منزور سوی ده د بوم ان شاء الله غالباً د نو سیستم ته خطلې نو نور ملګرو ته به ان شاء الله وري شایانه ذکر است کې حکومت سرپرست طالبان از اوایل ماه عقرب این سال پرداخت حقوق خانواده‌های شهدا و افراد دارای ملولیت را آغاز کرده است شیخ حقانی این را هم گفت که در نظام گذشته نزدیک به 400 هزار فرد دارای معلولیت ثبت شده بودند که پس از انجام روند تثبیت این افراد 100 هزار نفر واقعی و بقیه از 300 هزار نفر همه خیالی بودند و وجود حقیقی نداشتند.